أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد زمون نناني سبق ده سورة النساء آية نمبر 163 یوسل درش پیتم آیت نے شروع کی گی انا اوحینا یقیناً منگ وحی کڑی دا الیک تا تا کما اوحینا الی نوح لک سنگ چ منگ وحی کڑی وا نوح علیہ السلام تا والنبیین من بعده او پیغمبران تا نور تا دد نفس و اوحینا او لک سنگ چ منگ وحی کڑی وا إلى إبراهيم إبراهيم عليه السلام تا وإسماعيل وإسماعيل عليه السلام تا أو إسحاق عليه السلام تا ويعقوب عليه السلام تا والأسبات أو ديو أولادون تا وعيسى أو عيسى عليه السلام تا وأيوب عليه السلام تا ويونس عليه السلام تا أو هارون عليه السلام تا وسليمان عليه السلام تا وآتينا داود زبورا أو وركدو منغا داود عليه السلام تا زبور ورسلاً او ډیر پیغمبران قد قصصناهم عليك چې بیان کړی دی مونږ تا ته یعنی مونږ د هغې نومونه تا ته اغوستي دي من قبل له دې نه مخکې ورسلا او ډیر پیغمبران لم نقصصهم عليك چې نه دي بیان کړي مونږ تا ته یعنی نومونه هم نه دي اغوستي وکلم الله موسی او خبرې کړی وي الله د موسی علیه السلام سره تکلیما خبرې کول یعنی بلا واسطه خبرې رسولا مبشرین دا ټول پیغمبران چې مونږ لیږلیو دا زیره ورکوونکیو د جنت مؤمنانو لره و منذرین او يرونکیو د دوزخ نه کافرانو لره لئلا یکون للناس دې د پاره چې پاتې نشي د خلقو علی الله په الله باندې حجت څه دلیل څه حجت بعد الرسل پس د رالیږلو د پیغمبرانو نه وکان الله عزیزا حکیما او دے اللہ زبردست و حکمت والا لیکن اللہ لیکن اللہ انہ دا خلق منی که نمنی لیکن اللہ یشہدو اگا گوا دے کد برسو گوائی نکی نو اللہ گوا دے بما پا غصبن انزل الیکا چی تا تے نازل کرے دے دا کتاب انزلہو بی علمہی اللہ نازل کرے دے دا کتاب پخپل علم بانے یعنی اگا تا پتا واچی تا دے احلی زکی دا نازل کرے دے پتا بانے والملائکتو پرشتی یشہدون اغی گواہی کی استا پا پیغمبری بنی وکفا باللہ شہیدہ حالان کی صرف اللام کافی دے گوا ان اللذین کفرو یقین اغا خلق چی نکار اکڑے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و دا قرآن وسودو عن سبیل اللہ او خلق منکڑی دی دا دین دا اللانا قد ضلو ضلالا بعیدہ یقیناً دیو گمراہ شوی دی پا گمراہی دری سر دا حق نا ان اللذین کفرو یقیناً اغا خلق چی کفر اکڑے دے وظلمو او ظلم اکڑے دے لم یکن اللہ لیغفر لهم ندے اللہ چی بخن بوکی دیو تا ترسو چی دیو پا کفر پاتی ولا لیہدیهم طریقا او ندے اللہ چی دیو تا با دلاری ہدایتو کی اللہ طریق جہنم مگر لارا دا جہنم بوتا اخی خالدین فیہا چوسیگی بدیو پاغی کی ابداً ہمیشہ میشد پارا وکان ذالک علی اللہ یسیرا
او دے دا کار پا اللہ بن ڈیر آسان یا ایوہ الناسو اے خلقو قد جاءکم الرسول یقیناً راغلے رے تاسو تا پیغمبر بالحق پرشتیا سرا یعنی تاسو تے توحید راوڑے دے من ربکم ستاسو دا رب دا طرفنا فآمنون ایمان راوڑے خیرن لکم دا ستاسو دا پارا دیر غرد و ان تکفرو و کتاسو انکارو کو فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ نو یقیناً دا اللہ دا پارا دی اغسط چپا اسمانونو کی دی و پزمکے کی دی ملکن خلقن عبیدن نو دا عرص دا غیر دی اغسط ستاسو کو پرس ضرر نرسی وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا او دے اللہ علم والا او حکمت والا یا اہل الكتاب اے اہل کتابو لا تغلو فی دینکم تاسو غلو مکوی تجاوز مکوی دا حد ند پخپل دین کی ولا تقولوا على الله الا الحق او تاسو موای په الله باندې مگر حق خبره رښتیا او غیر رښتیا سدي انما المسيح عيسى ابن مريم يقينا مسيح عيسى زويد مريم رسول الله رسول د الله دې وكلمته او داغه کلمه ده القاها الى مريم چې الله القا کړي وا مريم ته یعنی حکم وروح منه او روح دے منہو دا اللہ را طرفنا یعنی اللہ طرف تا روح مطلب دانے دے چی دا اللہ دا بدن جز دے دا اللہ خپل جز دے بلکی دا اللہ دا طرفنا یو روح دے فآمنو باللہ نو ایمان راوڑے پا اللہ بانے یو رسولی ہیو پا رسولانو دا اللہ بانے ولا تقولو سلاستن او موائے درے یعنی چی خدایان دری دی دا تسلیس عقیدہ مساتے انتہو منشے خیر لکم دا تاسو پر ډیره غوره ده انما الله اله واحد یقینا الله چې دی نو هغه یو اله دی سبحانه پاک دی دا الله د هر قسم شریک نه او د څه نه ان یکون له ولد چې د هغه دپاره دی اولادی له ما فی السماوات د ده دپاره هغه څه دي چې په اسمانونو کې دي و ما فی الارض او هغه څه چې په ځمکه کې دي و کفا بالله وکیلا او کافی دی الله کارساز لن يستنكف المسيح چرتم عارض نماسوسي مسيح ابن مريم ان يكون عبدا لله فكيدلو كي بند دا الله يعني فديك عيسى عليه السلام سر شرم نماسوسي چغد الله بند دي ولا الملائكة المقربون او نمقرب پرشتي چغي وچت مرتبه دا پاغي اغيم دا الله پا بنده كيدو كي سر شرم نماسوسي ومن يستنكف عن عبادته او سوک چی شرم مکی دا عبادت دا اللہ نا ویستکبر او تکبر وکی فسیحشرهم الیه جمیعا نو زرد چرا جمع بکی اللہ دیو لرخ پل زانتا ٹول فا اما الذین آمنون هر چی اغی کسان دی چی ایمان را وڑے دے وعملو الصالحات او نیک عملون اکڑی دی فیوفیهم اجورهم نو پورا پورا بورکی دیو تا دیو بدلے ویزیدهم او زیاد بورکی دیو تا من فضلی دا خپل فضلنا وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا او هر چاگه کسان دی اسْتَنْكَفُوا چه شرم اکڑے دے عار محسوس کڑے دے بندگی دا اللہ کی وستکبرو تکبر اکڑے دے فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا نو عذاب بور کی دیو تا دردناک عذاب وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ او بیاب نمومی دیو دا خپل زدان دا پارا من دون اللہ سوا دا اللہ نا وَلِيًّا سوگ دوس وَلَا نَسْوِيرًا او نمددگار يا ايها الناس اي خلقو قد جاءكم برهان من ربكم يقينا راغله د تاسو ته برهان یو دلیل تاسو د رب د طرف ته چا رسول دی وانزلنا اليكم نورا مبينا او نازل کړه دی تاسو ته مونږ تاسو ته نورا مبينا یو ښکار رڼا یعنی روخانه دلیل فاما الذين امنوا نو هغه کسان چې ایمان راوړی دی بالله پا اللہ باندی واعتصمو بهی او کلکی منگولی لگولی دی پا دی باندی فسیدخلوهم نو زرد چی داخل بکی دیو لرا فی رحمت منہو پا رحمت کی داغل طرفنا یعنی جنت کی وفضلن او پا خپل فضل کی ویهدیهم او بخی دیو تا الیه خپل زان طرفتا سرات و مستقیما نیغلار یستبتونکا دیوستانا فتوا غواړي تپوس کې استانه کل تو ورته وایا الله یفتیکم فی الکلاله الله فتوا در کې تاسو سره کلاله په باره کې
دا چې پرون کم سبق تیر شویو او پاغی کې د کلاله تعریف شویو چې نه پلار نیکی او نه اولادی اگر کمور یینم دا به کلاله ای نو د اخیافی کلاله د میراث برخه بیان شوی و لیکن حقیقی رو رو خور او علاتی رو رو خور دا نو بیان شوی دا غی بیان دلتنن کیگی این امرؤن حلکا کچر تا یو سڑای مر شو لیس لهو ولدن دا دا اولادم نو او پلار نیکیم نو ولهو اختن او دا دا خور و یوا نو دا خور دا پلار نو او که دا پلار امور دوارو نو فلها نصف ما ترکن دا غی دا پار نیم دا آغی مال دا چکم دا پریخی و هو یرسو ها او دا ورور طول میراس وڑی این لم یکل لها ولد کچر تا دا خور اولاد نو فا انکان تسنتینی نو کچرتا که دیو دو کسانی وی دا خویندی فلا همس سلسانی مما ترک دا غیده پارا دو سلس دی دا کم چه مال پریخی مدی و انکانو اخوت الرجال و نساءن او کچرتا داو رونا یعنی رجال و نساءن سڑی و خزی پا شریکا حقیقی و علاتیار یو چو فلیز ذکری مثل حظ و الانسیین نو ده سڑی ده پارا پشان ده دو حصو ده خزو ده یعنی ده خزی ده دو حصو مرا ده یو سڑی برخه ده یبین الله لکم ده ده یعنی ده لیز ذکری مثل حظ و الانسیین اما قانون ده آغی مطابق باخلی یبین الله لکم بیانی اللہ تاسو تا تقسیم ده میراس انت دلو چه تاسو چرت خطا نشی والله بكل شيء عليم او الله په هر څه باندې عليم دی سورۃ المائده دا مدنی سورۃ دی د سورۃ الفتح نه پس نازل شوې ده په ترتیب د تلاوت کې 15 نمبر دی او په ترتیب د نزول کې 112 نمبر دی د دې سورۃ مضمون وفاداری ده په وعدو باندې او خاص کر د تحلیل او د تحریم ضابطی دی صورت بیان کړی دی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نوم د الله چې ډیر زیات مهربان او به حد مهربان دی یا ایها الذین آمنو اے ایمان والو اوفو بالعقود پرواله وکي په وعدو باندې نیوادی پوره کړي هغه وعده چې هغه ستاسو د الله په مینس کې دی او که ستاسو د خلکو په مینس کې دی وحلت لكم حلال کړی شوی دی ستاسو د پاره بهیمه الانعام د مویشی د قسم ټول ساروی الا ما مگر اغا یتلا علیکم یعنی اغا حرام دی پکی چې لسته کیږي تاسو ته په دې صورت کې غیر محل السوید چې نه تاسو حلال ګړون کی د ښکار و انتم حرم چې تاسو په حالت د احرام کې ان الله يحكم يقينا الله بپس الله حکم کوي فیصله کوي ما یرید سچغه غواړي ذکر هغه بادشاہ دی یا ایها الذين امنوا اے مؤمنانو لا تحلوا شعائر الله حلال مګنی شعائر د الله یعنی تاسو به حرمتی مکوي د خدا پرستی د الله پرستی د نشاناتو ولا الشهر الحرام او نا د میاشتو عزت مندو ولا الهدي او نه د قربانو ولا القلائد او نه د پټو ولا سارو ولا امين البيت الحرام او نه د قصد کوونکو بيت الله بيت الحرام نه بيت الله شریف ته يبتغون فضلا من ربهم چاوي لټي فضل د خپل رب ورزوان او رضا مندي و اذا حللتم او کله چې تاسو حلال شي حلال شي دی احرام نه فارغ شي یا د حرم نه اوزي دواړه خبرې دي د ښکار د پاره دواړه شرطونه دي چې د احرام کې نه او په حرم کې نه فستوا دون بیا ښکار کوي ولا یجرمنکم او باعث دینه کی تاسو لرا برنګ یخت دینه کی تاسو مشتعل دینه کی تاسو شنعان قوم دشمنی د یو قوم فسوجه انسودوکم عن المسجد الحرام چه تاسوی منکڑیوی ده مسجد حرام نا ده حدیبیه پکال ان تعتدو چه تاسو زیاده وکی و تعاونو على البر والتقوى او تاسو مدد وکی ده یو بلسرا پا دنیکی و ده تقوى پکارونو کی ولا تعاونو او مدد مکوی ده یو بلسرا على الاسم والعدوان پا گناه او پا زیاده کی واتقوا الله او د الله نزا د نافرمانی نزان بچکی
ان الله شديد العقاب يقنن الله سخت عذاب والد حرمت عليكم حرام کړي شوی دی پتا سبانه المیتتو مردارا والدم او بيدون کی وینا ولحم الخنزير او د خنزیر غوخه وما اهل لغير الله به او اغز بیحا چاواز شوی پاغی بانی دا اللہ نا بغیر دا بلچا والمنخنقتو او اغز ساروی چی مرئی خپکڑی شوی او مر شوی والموقوزتو چی وشتی شوی او مر شوی والمترددیتو او چرارغختی او مر شوی والنتویحتو او چی پخکرو والی شوی او مر شوی وما اکل السبعو او اغز چی درنده خوڑلی الا ما زکیتم مگر هغه چې تاسو یې پاک کوي د پاکول مطلب دا دی چې دا ټول لرسې چې شوي خو تاسو ور ورسېدی او هغه ساروی ژوندی او ذب هم کو نو بس دا پاک شو وما ذبح علی النصب او کم ساروی چې ذبح کړی شوی په بتخانه باندې په درگاهونو کې و ان تستقسمو بالازلام او دا چې تاسو تقسیم وکړئ په غشو باندې نو دا هم په تاسو باندې حرام شوی دی ذلكم فسق دا نافرمانی ده اليوم يئس الذين كفروا من دينكم نن ورځ مایوس شوي دغه کسان چې کافران دي من دينكم ستاسو د دین فلا تخشوهم نو تاسو مې یریږئ د دیونه وخشو نو زمانه و یریږئ اليوم اكملت لكم دينكم نن ورځ ما پوره کو ستاسو د پاره ستاسو دین وأتممت عليكم نعمتي أو پورا مکڑا پتا سبانی خپل نعمتونا ورضیت لكم الإسلام دینا أو خخمكو تاسو دپارا إسلام بحیثیت قانون فمن اضطر في مخمسة نسوک چی محتاج شو پلوگا کی یعنی دا حلال و دا حرام و دا قیود و پابندی و کئی خسوک چی پکی استراری حالت تا ورسید غیر متجانف لاسم چې دی مایل نه په ګناه باندې یعنی ګناه طرف ته شوق نه وي د حرام خوراک ته فإن الله غفور رحیم او د څه وخوړل نو الله بخون کې مهربان دی معاف به کی یسألونک ماذا احل لهم دیو تا نه تپوس کی چې څه شی د دیو دپاره حلال دی قل ته ورته ووایا احل لکم الطیبات حلال دی تاسو دپاره هغه پاکیزه سیزونه وما او هغه څه یعنی ښکار د هغه څارو علمتم من الجوارح چې تاسو تعلیم ورکړی هغوی ته د ښکاري ځناورونه مکلبین تعلیم ورکوونکي تاسو هغوی ته تعلمونهن تعلیم ورکوئ تاسو هغوی ته ښایې تاسو هغوی ته مما د هغه څه نه علمکم الله چې ښودلی دي تاسو ته الله فکلو نو تاسو خورئ مما د هغه څه نه امسکنا علیکم چې تاسو لی نیولي واذکروا اسم الله علیه او یادوئ نوم د الله په دغه څاروي چې کله یې ورپرېدئ واتقوا الله او ویرېږئ د الله نه ان الله سریع الحساب یقینا الله ډېر تیز حساب کوونکی دی الیوم احل لکم الطیبات نن ورځ حلال کړی شوي دي تاسو دپاره پاکیزه سیزونه وطعام الذین او ذبیحه د هغې کسانو اوت الكتاب چې کتاب وتور کړی شوی دی حل لکم تاسو دپاره حلال ده وطعامکم حل لهم او ستاسو طعام ذبیحه هر څه د هغې دپاره حلال دي والمحصنات من المؤمنات او پاک دامنې ښځې د مؤمنانو نه والمحصنات پاک دامنې ښځې من الذین د هغې کسانو نه اوت الكتاب چې کتاب وتور کړی شوی دی من قبلکم ستاسو نه مخکې اذا آتيتموهن کلچ ورکړی تاسو ته تاسو هغې ته اجورهن د هغې مهرونه محسنین چې تاسو په قید د نکاح کې راوستونکي یئ غیر مصافحین چې تاسو آزاد شهوترانی کوونکي نه یئ پرون هم دا لپس تیر شوی دی ولا متخذی اخدان او نه تاسو جوړونکي د پټو یارانو او شنایانو یئ ومن يكفر بالإيمان وغتا كفروا كود إيماننا فقد حبط عمله يعني كفروا كود إيمان ده إيمان إنكاروا كونوا ده عملنا كم په دنیا کې کړي وغټول ختم شو وهو في الآخرة من الخاسرين او ده په آخرت کې د تاوانيانو نه يا أيها الذين آمنوا اي إيمان والو إذا قمتم إلى الصلاة کله چې تاسو ودرېږئ مانځته فاغسلوا وجوهكم نو وینځئ خپل مخونه
و ایدیکم خپل لاسونا الى المرافق ترسنگلو پوری وامسحو برؤوسکم او مسوکی پخپل سرونو و ارجلکم او وینزی خپی خپلی الى الكعبین تر پڑکو پوری و ان کنتم جنوبا او کچرت تاسو جنوب وی فتطهروا نغسل وکی ځان پاک کی و ان کنتم مرضى او کچرت تاسو بیماران وی او علی سفر یا په سفر باندې وی او جاء احد منکم یا راغ یو تاسو نه من الغائط وی د قضاء حاجت نه او لامستم النساء یا مسکړی وی تاسو خزی یعنی کوروالم کړی فلم تجدوا ما ان بيانم ميتاسوب فتيمموا سعيدا طيبا وبم بيانمند نو تاسو تيمم وهي د پاکو خاورونه نه قصد وکي د پاکو خاورو او سو وکي فامسحوا بوجوهكم نو مسکه یغا پخپل مخونو یو ضرب زمکه لراواچوي پخپل مخونو باندې مسکه و ايديكم او لاسونه مسکه منه د دینه په دویم ضرب باندې ما يريد الله نواري الله ليجعل عليكم من حرج چو غرزي پتا سبانه س حرج س تکلیف س تنگي ولكن يريد ليطهركم لكن اغه غواړي چې تاسو پاک کی وليتم نعمته او دې د پاره چې پوره کې اغه خپل نعمت عليكم پتا سبان دي لعلكم تشكرون دې د پاره چې تاسو شکر گزار شئ واذكروا نعمة الله او یاد کی تاسو نعمت د الله علیکم چې پتا سو باندې کړی دی و میثاقه الذی او هغه کلک وعده د الله واسقکم به چې هغه تاسو نک اغست ده اذ قلتم کله چې تاسو ویلو سمعنا مونږ احکام د الله و اوریدل و اطعنا مونږه تابعدار یو واتقوا الله او ویریږی د الله نه یعنی د الله د وعده د ماتولو د انجام نه ان الله عليم بذات الصدور يقينا الله عليم دے پاغس باندې چې پسینو کې پټ دی یا ايها الذين امنوا اي ایمان والو كونوا شيقا وامنا كلك ولاد لله ذا الله دپار شهدا غواهان بالقسط د حقيقي انصاف ولا يجرمنكم او برنګ يخت دي نه کی مشتعل دي نه کی تاسو شنآن قوم دشمنی د یو قوم علا الله تعدلوا پدی خبره چې تاسو بیا انصاف ونکئ اعدلوا تاسو انصاف وکئ هو اقرب للتقوى دا تقوا ته ډیر زیات نږدې ده واتقوا الله دا الله نه ویریږي ان الله خبير بما تعملون یقینا الله خبر ده پاغه سبنه چې تاسو کوي وعد الله الذين امنوا وعده کړی دا الله دا غی کسانو سره آمنو چې ایمان راوړی و عاملو الصالحات یو نیک عملونه کړی دي لهم مغفرة د دیو دپاره بخنه ده و اجر عظیم او اجر لوی والذین کفروا او هغه کسان چې کفر یې کړی دی و کذبوا بآیاتنا او تکذیب یې کړی زموږ د آیتونو اولئک اصحاب الجحیم دغه دی جهنمیان يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان اذكروا ياد كاي نعمت الله نعمت الله عليكم چه پتا سو بني کړي دي اذ هم قوم کله چې قصد کړو یو قوم اي يبسطوا اليكم د لاسونو روغ دولو تاسو ترپتا یعنی پتا سو د حمله کولو ايديهم اي يبسطوا اليكم ايديهم دروغ دولو تاسو ته خپل لاسونو فكف ايديهم عنكم نو الله بن کړل دا وی لاسونو تاسو نه واتقوا الله او دا الله نه ویریږي وعلى الله فليتوكل المؤمنون او خاص په الله باندې ډاډه دي مؤمنان ولقد اخذ الله او يقينا اغستوا الله ميثاق بني اسرائيل لك وعده بني اسرائيلنا وبعثنا او مقرر کړیو مونږه منهم داغینا یعنی پدیو کې 12 نقیبا 12 نقیبان سرداران مشران وقال الله والله تعالی انی معکم یقینا زستاسو سرایم لئن اقمتم الصلاه کچرت تاسو قائم کوم واتیتم الزکات ورمکو زکات وامنتم برسلی او تاسو ایمان راوړو پر رسولانو زما باندې وعزرتموهم او داغي مددمکو خدا
عذرتموهم د تعذير نه دي تعذير هغه مدد ته وي چې د هغې سره تعظیم او ورسره وي واقرضتم الله او قرض ورکو تاسو الله لرا قرضا حسنا قرض ښه لأكفرن عنكم نخامخا لربكم ستاسونا سيئاتكم ستاسو گناهونا ولا أدخلنكم أو خامخا داخل بكم تاسو جنات باغنتا جنتنتا تجريج بهيجب من تحتها الأنهار لاند داغنا نهرنا فمن كفر نچاچ كفروكو يعني دا دي وعده ودي اقرار نفس بعد ذلك دا دي نفس منكم ستاسونا فقد ضل سواء السبيل يقينا دي واوري دا سميلارنا فبما نقضهم ميثاقهم نو بسبب دا ما تقولو دا ديو وادوخ پل لرا لعناهم من پا ديو بان لعنتوكو يعني عذابهم ولوركو وجعلنا قلوبهم قاسية او اگر زول من دا ديو جرونا قاسية سخت يحرفون الكلمة بدلي ديو كلمات عن موادعه دخبر زيننا ونسو او ديو پريخو دا حظوا حساب رخا مما دا اغسطنا ذكرو به چه کم تعليم ديو تا ورکڑا شوو اغينا لويا برخا ديو پريخو دا واغا تعليم سو چه دا ايمانو پا محمد صلى الله عليه وسلم باني بيان د صفات او طورات کې هغه بیانول دای پرې خدای هیر کړه ولا تزال او تبه همیشه تطلعو چې خبرې گیبا علی خائنه منهم په خیانت باندې د دیو د طرف نه دیو همیشه خیانت کوي الا قلیلا منهم مگر ډیر لګ د دیو نه چاغه بر دینه بچي فاعف عنهم نو معافی وک دیو ته واصفح او درگزر وکا ان الله لا يحب المحسنين يقينا الله ان الله يحب المحسنين يقينا الله محبت کی د نیکو کار خلق سرا ومن الذين وداغ کساننا قالوا چاوی ویلو انا نسوارا من نسوارا اخذنا ميثاقهم اغست و من ددیو نکلک وعده فنسوا حظوا مما ذكروا به نو دیو هیره کړی وای او لویه برخه د هغه څه چې دیو ته نصیحت ورکړی شوی او د هغې فاغرینا بینهم العداوته نو وغورځوله مونږه دیو سره مونږ دیو کې بړکاو کړه مونږه بینهم د دیو په منځ کې یعنی د نسواره او په خپلو ډلو کې العداوته دشمنی والبغض او بغض الی یوم القیامه تر قیامت د ورځې پورې وسوف ینبئهم الله او زرد چې خبر بکې دیو لره الله بما كانوا يصنعون فأغسبر جكم ديو كول يا أهل الكتاب اي أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يقنا راغل ري تاسو تا زمون پیغمبر يبين لكم چه بياني تاسو تا كثيرا مما كنتم كثيرا دير أغس كنتم تخفون من الكتاب چه تاسو پتول دا كتاب يعني دا توراتنا تاسو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صفت او داغه ذکر او دغه شان درجم سزا د تاسو ټول پټ کړیو ويعفو عن كثير او عفکی معافکی د ډیرونه قد جاءکم من الله یقینا راغلی دی تاسو ته د الله د طرف نه نور نور رڼا وکتاب مبین نور د مراد دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی ځکه هغه نور راوړی دی رڼا راوړی ده او کتاب مبین خکارا کتاب یهدی به اللہ چه ہدایت کی پدی سرا اللہ من اغا چاہتا اتبع رضوانہو چه ورپسیش داغ پر زامندی نی پا توحید بانی عقیدہ و ساتی سو تخی سبول السلام لاری دا سلامتیا ویخرجوهم او روباسی دیو لرا من الظلماتی دا تیرو دا کفرنا الان نور رنا دا ایمان تا بی ازنهی پخپل حکم ويهديهم او هدايت بكي ديوتا الى صراط مستقيم بطرب دلاري نيغي لقد كفر الذين قالوا يقنا كفر كرده كسانو چاغوي ويليو ان الله هو المسيح ابن مريم الله هم دغ مسيح ابن مريم ده قلت ورتو وايا فمن يملك من الله سوك دي چه اختیار باو لري دا الله پا مقابله كي شيء اندست شي ان اراد كچر تاغا او غواري اي يهلك المسيح ابن مريم چه هلاك كي دا مسيح ابن مريم
ومن او اغسوكم هلاكي في الارض چې پزمکه کې دي جميعا طول چې دا طول هلاكي ولله ملك السماوات والارض وخاص د الله د پاره بادشاہی د اسمانونو د زمکه ده وما بينهما او اغس چې په منځ دي دوانو کې دي يخلق ما يشاء پیدا کی اللہ غسی چکو خشی واللہ علا کل شیئن قدیر او اللہ پا ہر سبانی قدرت والا دے وقالت الیہودو او ویلیو یہودیانو ون نسواراو نسواراو یعنی یہودو زان لوی نسواراو زان لوی سیوی نحن ابناء اللہ وی من زامن دا اللہ یو و احباؤو او داغ محبوب خلق یو چہیتی یو قل تورت اوایا فلما يعذبكم نجتا سداس محبوب خلقي نو الله تاسو له عذاب ولي درکي بیا بذنوبكم تاسو د گناهونو پوجا د رسخي عبادتم کړو الله سو پر سزا درکړه بل انتم بلکی حقیقت دا ده چې انتم بشر ممن خلق چې تاسو بشری دا مين من په معنی دا کمن په شان دا چا چې هغه پیدا کړی دي نور يغفر لمن يشاء بخنه کې هغه چاته چې خوخي شي ويعذب من يشاء او عذاب ورك يغچات چ خوخشی ولله ملك السماوات والارض او خاص د الله د پاره باد شاهد اسمانونو د زمکه ده وما بينهما وغس چ پمیز د دې دوانو کی دی و الیه المسویر ام دق الله تا زمغه واپسی ده را ګرځیدل دی یا اهل الكتاب اي اهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يقينا راغله د تاسو ته زمونږ پیغمبر يبين لكم چې بیانې تاسو ته على فتره من الرسل پس د یو غدې وقفه د پیغمبرانو نه ان تقولوا چې دا تاسو ته بیا دا وایي ما جاءنا من بشير ولا نذير چې نو راغله مونږ ته هیڅوک يرون کې او نه هیڅوک بشير زيره ورکون کې او نه يرون کې فقد جاءكم بشير ونذير نو یقینا راغه تاسو ته بشیرم زیره ورکون کې مراغه او نذیر جره اون کې مراغه والله على كل شيء قدير والله پر سبر قدرت لري واذ قال موسى لقومه او یاد کاغه وخت ویلو موسى عليه السلام خپل قوم ته يا قوم اي زما قوم اذكروا یاد کې نعمت الله عليكم نعمت الله چې پتاسو کړه دې اذ جعل فيكم انبياء کله چې ګرځولې دي په تاسو کې نستاسونه انبياء پیغمبران وجعلكم ملوكا او تاسو بادشاهان جوړ کړی او آتاكم او تاسو درکړی دي ما اغس لم يؤت احد من العالمين چې نه دي ورکړي د دې عالمینو هیڅ یو کستا يا قوم ادخلوا الارض اي زما قوم داخل شي دي زمکته المقدسه مراد فلسطین زمکه ده چې هغه مقدسه ده التي اغزمک كتب الله لكم چې الله تاسو لپاره لیکلې ده ولا ترتدوا على ادبارها على ادباركم او مو واپس کیږي په خپل شاګانو باندې فتنقلبوا خاسرين نو وبګرځي تاسو په تاوان کې قالوا دی وی یا موسی اے موسی ان فيها قوما جبارين یقینا په دې کې خو یو جابر قوم پروت ده ډیر زیات جنگ کوون کی زبردست دي وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا او هرگز موږ دې ته نه داخليږو حتا يخرجوا منها تر دې چې دیو د دینه وزي عمالقه پراته وبکې فإن يخرجوا منها نو کچرته دی ووتل فإنا داخلون نو موږ به داخل شو بیا وې تاسو را لفتحه کې نو بیا به داخل شو قال رجلان من الذين يخافون ويل دو کسان داغي خلقنا چاغو يري دل د الله نه انعم الله عليهما دا پاغي بن الله انعام کړو ادخلوا عليهم الباب ننور ننوزي دي دو كسان چو دا يوشع بن نون او كالب ابن بوقيا دا دو كسانو چو ديو دلتا ونيري دل ديو بنا لا انعام کرو چو دا خصي اكلك مومنانو وي ننوزي پر دروازة فإذا دخلتموه نو کلا چو تاسو ور ننوزي پر دروازة فإنكم غالبون نو تاسو بغالب يي وعلى الله فتوكلوا او خاص په الله باندې توکل وکي داړه اوسېږي ان كنتم مؤمنين که تاسو مؤمنان یې قالوا دیو یا موسی اے موسی انا لن ندخلها ابدا مونږه هرگز دې ته نه داخليږو مونږه هرگز دې ته نه داخليږو ما دامو فيها سو پر چاغوي پکی فذهب نو تلاشا انت تو وربك واست رب فقاتلا نو تاسو جون وکي تاسو جنگ وکي
ان ها هنا قاعدون مون بدلت ناسيو قال موسی علیہ السلام فرمایل ربی اے زما رب انی لا املکو یقینا زخو اختیار نلرما الا نفسی و اخی مگر دخپل زان او دخپل رور ففرق بیننا نو پیسلا وقت جدائی راولا زمون پا میز کی و بین القوم الفاسقین او پا میز دا فاسق قوم کی قالا اویلاللہ فإنها محرمت علیہم نو داب حرامی پا دیوبنی اربعین سنتا سلویخ کالا یتیہون فی الارض یتیہون فی الارض چی دیوبا حیران و پریشان گرزی پزمکا کی فلا تأسانو تا مخپکیگا علی القوم الفاسقین فقوم فاسق بری تخپکیگم ابسوس مکوا واتلو علیہم نبأ ابنی آدم بالحق اول ولا بیان کدیوتا قصه دا دو زامنو دا آدم علیہ السلام پرشتیا سرا از قربا قربانا کل چاگوی نزدیکڑی وا قربانی فتقبل من احدهما نو قبول شوا دا یو دا دی دوارونا ولم یتقبل من الاخر او قبول نشوا دا دی بلنا دا دی مشرنا قال نو غورتو وید چانا چی قبول نشوا لا اقتلنک زخوتا وجنم قال نو دی کشر وطوی حابیل دا دا قابیل او دا حابیل دو نمونا کتابونو لیکلی دی کدیشم دقی قال نو غورتوی انما یتقبل الله من المتقین دا یو بنیادی اصول او قاعده و تا خود لیدا چې ګوره تا ما وجلو خبرې مکوا دا الله چې قبلین د متقیانو نشه قبلې د غیر متقین نه قبلې انما يتقبل الله من المتقین یعنی کم څوک چې ګناهونه کوي نیکی هم کوي نو د دې متقین د متقی باندې چې ګناهونه پریدي لئن بسطت الی یدک کچرت تروغت کی ما تخپل لاس لتقتلنی چې تمام مړ کی ما انا بباستن ز نه يم دروغ دون کې ید ید خپل لاس الی کتا ته لاقتلک چې تا قتل کما انی اخاف الله رب العالمین یقینا ز یریګم د الله نه چې رب العالمین دې پالون کې د ټولو مخلوقات دې انی اریدو یقینا ز غواړم ان تبو ابي اسمی چې تبار کی زما ګنا یعنی زما د قتل چې کومه ګناه ده چې ما به ته قتلولې نو هغه ګناه هم تاته درکم و اسمیکا او دا ما چې ته وجنې دا ګناه هم تاته درکم نو زما او ستا دواړه ګناهونه ته بار کې فتکون من اصحاب النار نو ته به شي د اور والونه وذلک جزاء الظالمین او دقه د بدله د ظالمانو فتوعت له نفسه نو آسان کړه د لپاره د نفس قتل اخيه قتل کول د خپل رور فقتله نو قتلکو فاصبح من الخاسرين نو شو د تاوان یانونه فبعث الله غرابا الله را ولګو غرابا یو کارغه يبحث في الارض چاغز مکه کنلا انی کنلی کول پز مکه کی لیوریه دی د پاره چې دته وخی کیف یواری سو ات اخی چې څنګه بده خخی پټی با دا لاش د خپل رور قال نو د چوکتل چې کارغل چل ورزی د خپل مړی د خخولو مال چل نراتلو زکه دی ور سرو ګرځوي وی یا وی لتا اے افسوسا اے ارمان دې زما اعجزت ایا زه عاجز شما کمزور شما ان اكون مثل هذا الغراب د دې کارغه پشان د کېدون عاجز شما فواری سو ات اخي چې ما پټ کړې وې لاش د ورور خپل فاصبح من النادمين نو وګرځید دې د خپېمانونه یعنی خدا خپېمانتیا په څه باندې و دا چې دې د خپل ورور د لاش خخ نکړې شو په قتل خپېمان نه و من اجل ذلك الله فرمای د دق وجنا كتبنا على بني اسرائيل ولك المنغا مقرر کړم په بني اسرائيل باندې انه من قتل نفسا انه چشان د دې چا چې مړ کو یو نفس بغیر نفس بغیر د قتل نه یعنی یو کس مړ کو چاغه وجل مرګ نو کړي او فساد فی الارض یا د فساد په الارض نه بغیر فكأنما قتل الناس جميعا نگویا کی دو وجلی دی خلق ټول د ټول انسانیت قاتل دی لکه ومن احیاها
او چا چې بچ کو ژوندې پاتې کو یعنی بچ کو فکه انما احیا الناس جميعا نو گویا کې د ټوله دنیا انسانان بچ کړه ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات او یقینا راغله او دیوتا زمون پیغمبران بالبينات د واضح دلایل سره یعنی زمون پیغمبران او دیوتا واضح معجزات راوړو ثم ان كثيرا منهم نبيا دير ديونا بعد ذلك پس دي پیغمبران دراتلونا في الارض پس مكي لا مسرفون تجاوز کو د حدنا اوریدل انما جزاء الذين يقينا بدل داغ کسانو يحاربون الله چ محاربت کی جنگ کی د الله سره او د الله د رسول سره ويسعون في الارض فسادا او کوشش کی پزمک کی د فساد کولو اغه سری ان یقتلوا چې دیو به قتل کړی شي او یصلبوا یا به پانسی کړی شي او تقطع ایدیهم یا به د دیو نه لاسونه کټ کړی شي و ارجلهم اخفی من خلاف ادل بدل او ينفوا من الارض یا به د زمک نه اوچت کړی شي د زمک نه اوچتول شړل نه دی بلکې جیل تا چول دی ذالک لهم خزی دار دیو دپاره رسوائی ده فی الدنیا په دنیا کې ولهم فی الاخرت او د دیو دپاره په آخرت کې عذاب عظیم عذاب لوی ده الا الذين تابوا من بعد ان تقدروا عليهم مگر هغه کسان چې توبه وستله دا محاربین دي لیکن توبه وستله مخکې ستاسو د غریبتارولونه ان تقدروا عليهم چې تاسو قوت پیدا کوي طاقت په هغوی باندې یعنی د غریبتارولو نه مخکې دیو توبه وباسي فاعلموا نو پوه شي ان الله غفور الرحیم چې الله بخونکی او مهربان دی نو بخونکی د چا دپاره دی چې څوک توبه وباسي او مهربان دی ورله یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله اے مؤمنانو تقوا اختیار کړئ د الله وابتغوا الیه الوسیله او ولټوئ الله طرف ته وسیله یعنی ذریعه د قرب وجاهدوا جهادوا في سبيله داغ پلار کی لعلكم تفلحون دید پارا چی تاسو کامیاب شی ان الذين كفروا يقنن اغا خلق چی کافران دی لو ان لهم ما في الارض چی کچر تشوی دا دیو دا پارا اغا سچی پزمک کی دی جميعا طول ومثله او دا دیمرا نور معه دا دی سرا لیفتدو به چی دیو پی دیور کی دا دی من عذاب يوم القيامة دا عذاب دا ورزي دا قيامتنا ما تقبل منهم ننبش قبل دا ديونا ولهم عذاب أليم او دا ديو دا پارا دردناك عذاب دا يريدون أن يخرجوا من النار ديو غاري چه ديو وزي دا ورنا وما هم بخارجين منها ديو بغاري چه دا ديو ورنا ديو وزي دا يو حالتنا بل حالت تبدل شي لیکن وما هم بخارجين منها او نبی دیو وطن کی ددینا ولهم عذاب مقیم او ددیو دپاره عذاب دے ابدی دائمی والسارق والسارقة فاقطعوا ایدیهما والسارق وغل سڑیوی والسارق وغل خزا فاقطعوا ایدیهما نو لاس پری کئی لاسونه د دې دواړو د غل سړینا او د غلی خزی دواړو نه چغلای وکړه نو لاسونه ته پری کئی جزاء اندا بدل ده بما کسبا په سبب د کسب د دیو چې کم کار کړی دی کم حرکت یې کړی نکالن دا عذاب دی یا عبرت دی من الله دا الله له طرف نه والله عزیز حکیم او الله زبردست دی او حکمت والا دی فمن تاب نو هغه چا چې توبه وویستله من بعد ظلمه پس د ظلم خپل نه چې ظلم یې کړی و اصلح او خپل عمل صالح کو فان الله يتوب عليه نو الله به توبه قبول کړي دده ان الله غفور الرحیم یقینا الله بخونکی او مهربان دی الم تعلم آیت نه پوهیږي ان الله له ملک السماوات والارض چې یقینا الله داسې ذات دی چې د هغه لپاره بادشاهي د اسمانونو او د ځمکې ده يعذب من يشاء عذاب ورکی هغه چاته چې خوښې شي یعنی چاته خوښیږي چې څوک د دې عذاب اهلي ويغفر بخنه کوي لمن هغه چاته یشاء چې خوښې شي والله على كل شيء قدير او الله په هر څه باندې قدرت والا دی یا ایها الرسول اے پیغمبره لا يحزنك الذين غمجن دي نکی تا هغه کسان يسارعون في الكفر چې دیو د یو بل نه مخکېواله کوي په کوپر کې نه سرګرمي ښیي په کوپر کې
من الذين دا اغی کسارونا قالو چاگوی ویلو آمننا مونگ ایمان را وڑے دے بی افواهیم پخلوخ پلو باندی ولم تؤمن قلوبهم او دا دیو زرون مومنان نو ومن الذين هادو او دا اغی کسارونا چاگوی یهودیان جوڑ شوی دی سمعون للکذب سمعون دیر اوری دون کی دی دا دروغ دا پارا سمعون لقوم آخرین دیر اوریدون کی دی د بل قوم د پاره اندا د جاسوسی کار کوي هغه چکم لم یاتو کا چکم تا ته دی راغلی پیغمبره دی دا ټولی خبره غیته رسین دا جاسوسان دی یحرفون الکلمه من بعد موازعه بدلی کلمات د خپل زینونه یعنی پس د بیان د دینه په تورات کې چې په خپل ځای بیان شوی دی دا غزه نه راچوته یو د بل مقصد د پاره استعمالی د دنیا د پاره یقولون دی وی او بیا وی دی خلق خپل ملګرو ته ان اوتیتم هاذا کچرت تاسو ته دا درکړې شو دا محرف فخذوه نو ویخلی و ان لم تؤمنوا و ان لم تؤتوه او کدا شی در نکړې شو فاحذروا نو ځانته بچ وساتئ وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ او اغسو چی غواری یعنی وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ او اغسو کو چی اللہ او غواری داغ دا پارا فِتْنَتَهُ گمراہ کول داغ فَلَنْ تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا نو هرگز بت اختیار ون لری داغ دا پارا دا اللہ دا عذاب نا شیئن سشے معمولی یعنی تا چی اللہ چال عذاب ورکی او سو گمراہ کی نو داغی اختیار ته نلری معمولی ذره بر اختیار تاسو سره نشته اولائک الذین داغ کسان دی لم یرید الله چې الله ندی غوختی ایو طهر قلوبهم پاکول د زړونو د دیو لهم شته د دیو لپاره په دنیا په دنیا کې خزیون رسوایی ولهم شته د دیو لپاره په آخرت کې فل آخرت په آخرت کې عذاب عظیم عذاب لوی سماعون للکذب سمعون ډیر اوریدون کی دی د دروغ د پاره اکالو نل سحت ډیر خورون کی د حرام دی فان جاءوک نو کچرت دی وراشی تا ته فحکم بینهم نو ته دیو په منس کې فیصله کوا او اعرض عنهم یات اعراض کوا نو فیصله کې کنے کې خو خدی و ان تعرض عنهم او کتر دیو نه اعراض وکي فلن یضروک شیئا نو هرگز به ضرر در نه کړی تا ته شی اند س شی معمولی و ان حکمت او کچر تا ته حکم جوړ شو دیو په منس کې فحکم بینهم بالقسط نو فیصله کوا دیو په منس کې د حقیقی انصاف مطابق ان الله يحب المقسطين يقينا الله انصاب كون کی خوخی وكيف يحكمونك او سنگ بدیو تا لپیسل راوڑی وعندهم التوراة او ددیو سره خو تورات ور سره ده فيها حكم الله چپاگی کی حکم د الله شتری نه حکم د الله سو حکم درجم ثم يتولون بيدو واپس شو یعنی دو واپس کی گی من بعد ذالک پس دا دینا وما اولائک بالمؤمنین او ندی دغ خلق مومنان انا انزلنا التورات یقینا نازل کرده منگا تورات فیها پدی تورات کی هدن هدایت دے و نور و رنا دا یحکم بها النبیون الذین اسلمو چی پیسلک والا پدی بنے پیسلکی پدی بنے پیغمبران اگا پیغمبران اسلمو چاغ تابیدار دی دین پتہ ولګه ټول پیغمبران اغه دین اسلام او مسلمانانو للذین داغه کسانو هادو چې يهود جوړ شوی دی ور ربانیون او ربانی خدا پرست دی دلته مراد دی علماء دی ول احبار د دیوغه پیران بمستحفظو من کتاب الله په سبب د دی چې دیوته د حفاظت ذمہواری ور کړ شوی و د الله د کتاب وکانو علیه شهدا او ودیو په دې باندې گواهان فلا تخشوا الناس نو تاسو مې ریګي د خلکونه اے يهودو وخشوا نو زمانه و ریګي ولا تشتروا بآياتي ثمن قليلا او ما خلیتا زما په آیتونو باندې لګي پیسې ومن لم يحكم بما انزل الله او چا چې فیصله ونکړه په هغه سبن چې الله را لګلې دې فاولائک هم الكافرون نو مدق خلق کافران دي وكتبنا عليهم اولك المنغ عليهم اولك المنغين فرس كرمنغا مقرر كرمنغ پدی وبانے فيها پدی تورات کے ان النفس بالنفس چيو نفس بدل نفس بدل کی وجلے کیگی
والعين بالعين او سترګ بد سترګ په بدل کې وی والانف بالانف او پوزه بد پوزه په بدل کې وی والاذن بالاذن او غوږ بد غوږ په بدل کې والسن بالسن او غاخ بد غاخ په بدل کې والجروح قصاص او زخمونه په برابرۍ فمن تصدق به نو چا چې صدقه وکړله د دې خپلو زخمونو او تکلیف فهو كفارة له نو دا بداغه گناهون د پاره کفاره وګرځي ومن لم يحكم بما انزل الله او چا چې فیصله ونکړه په هغه سبن چې الله را لېګلې ده فاولائک هم الظالمون نو دق خلق ظالمان دي وقفينا على آثارهم او پر لپسې لېګلې مونږه د دیو په نقش قدم باندې بعيسى ابن مريم عيسى زوی د مريم لما بين يديه مصدقا پرله پسې لېږلي وو مونږ د دیو په نقش قدم باندې ورپسې لېږلي وو مونږ د دیو په نقش قدم باندې عیسی ابن مریم چې هغه تصدیق کوونکی و لما دغه څه بین یدیه چې د دوی مخې ته و من التورات التورات دوی مخې ته پروت و وآتیناه الانجیل او هغه ته مونږ انجیل ورکړی و چې پای کې هدایت و او رڼا وه و مصدقا او تصدیق کوونکی و لما دغه کتاب بین یدیه چې د ده مخکې و من التورات چې هغه تورات دی د انجیل د تورات تصدیق کو و هدن او دا هدایت دی و موعظة للمتقین او نصیحت دی لپاره د متقیانو وليحكم اهل الانجیل او فیصله دی وکی انجیل والا بما انزل الله فيه چې کوم څه الله پاغې کې را لېږلي دي نو پاغې دی فیصله وکی ومن لم يحكم هغه چا چې فیصله ونکړه بما انزل الله فما انزل الله بني سيت الله را لغري باغي فيصله ونكړه فاولائك هم الفاسقون ندق دي فاسقان هم دغدي اصل کې فاسقان وانزلنا اليك الكتاب بالحق اور لګل دې مونږ تا ته یو کتاب یعنی دا قران بالحق پر اشتیا سره مصدقا د تصدیق کوونکې د لما بين يديه د هغه څه چې مخکې د نه دي من الکتاب د کتابونو نه و مهیمنا او دا قرآن مهیمن دی محافظ دی علیه په دغه الکتاب باندې هغه محافظ څنګه دی د هغې ټولې خوبۍ په دې قرآن کې را جمع شوې دي فاحکم بینهم نو ته فیصله کوه د دوی په منځ کې بما انزل الله چې کوم نازل کړی د الله په هغې باندې ولا تتبع اهواءهم او تابعداري مکه ود دي د خوایشات او عما جاءك من الحق عما جاءك چې ته پریدي هغه څه چې راغلي د تا ته حق لكل جعلنا د هر یو د پاره ګرځولې د مونږه منكم استاسنا شرعه دستور ومنهاجا او راه عمل ولو شاء الله كثرت الله وخوي لجعلكم امه واحده نخاب خطس به ګرځولې یو امه ولكن ليبلوكم او لیکن د دې لپاره تاسو یو امت ونه ګرځولئ چې تاسو باندې امتحان وکړي پیما پاغه څه کې آتاکم چې تاسو ته درکړي دي فاستبقوا الخيرات نو تاسو نیکو طرف ته جلتی وکړي الى الله مرجعكم الله تستاسو واپسی ده جميعا د ټولو په ينبئكم نو خبر به کې تاسو بما كنتم فيه تختلفون په هغه څه باندې چې کوم تاسو باندې کې اختلاف کو وانحكم بينهم او ته فیصله وکړه وانحكم بينهم او ته فیصله کوه دا چې کوم وروسته خبره مخکې خبره تیره شوه د دین وروسته الله خپل پیغمبر ته فرمایي او ته فیصله کوه بینهم د دوی په منځ کې بما انزل الله چې څه الله را لېږلي دي ستا کار همدغه ده چې په دې باندې فیصله وکړي ولا تتبع اهواءهم او ته تابعداري مه کوه د دوی د خواهشاتو واحذرهم او د دیو نزان بچ ساته اي يبتنوکا چې دیو په فتنه کې واچي تا چرتا عم بعض ما انزل الله په فتنه کې واچي یعنی تا واړی د بعضی هغه څنګه چې الله را لېږلي دي الیک تا ته فان تولوا نو که چرته دیو واپس شو فعلم نو ته پوه شه انما يريد الله چې الله غواړي ان يصيبهم چې ورسي دیو ته به بعضی ذنوبهم په بعضی گناهون د دیو باندې په سبب د بعضی گناهون دیو له عذاب ورکی و ان کثیرا من الناس او یقینا ډیر د خلکو نه لفاسقون خامخا فاسقان او نافرمان دي اف حکم الجاهلیت یبغون آیا فیصلی د جاهلیت فیصلی د دیو آیا دلته اف حکم الجاهلیه
آیا د دیو هغه فیصلې چې په جاهلیت کې بدیو کولې هغه فیصلې ستاسو سره لټي اف حکم الجاهلیت یبغون یعنی یبغون عندك فی القرآن هغه د جاهلیت هغه فیصلې چې دیو کولې په هغه زمانه کې هغه فیصلې وستانه غواړي دیو ومن احسن من الله حکما او څوک د ډېر خیستا د الله نه په فیصله کولو کې لقوم يوقنون ده فرد اغي قوم جاو يقين يا أيها الذين آمنوا اي ايمان والو لا تتخذوا اليهود والنصارى اولياء مجوڑ ويهود ونصارى دوستان بعضهم اولياء بعض بعض ده ديونا دوستان ده بعض دي ومن يتولهم منكم او چاچ دوستان کړل دیو لرا ستا سنا فانه منهم نو دغه سړی د دیو نه دی ان الله یقینا الله لا يهدي القوم الظالمين هدایت نکي ظالم قوم ته فتر الذين في قلوبهم مرض نو تب ګوري اغه کسانو ته چې دا غي په ژوند کې مرض دی یسارعون چاغوی به دوړ دوب کوي یعنی جلتی به کوي پی هم د دیو په دوستۍ کې یقولون وایي نخشا مونږ یریږو ان تصویبنا دائره چې مونږ ته ورسیږي څه مصیبت یعنی څه حادثه گردش د زمانې فعسى الله نو قریب ده چې الله ان یأتی بالفتح الله راولي فتح یعنی هغه وخت کې د مکې فتح یا بله او امر من عنده یا یو بل فیصله د خپل طرف نه چې دیو باندې جزیه مقرر شي په یهودو نصاراو فیصبحو نو بګرځي دیو علا ما پاغه سبانه اسرو چې پټ کړی دی دیو پی انفسهم په خپل ځان نفسونو کې په خپل زړونو کې نادمین خپېمانه ویقول الذین آمنوا او وی باغه کسان چې مؤمنان دي هؤلاء الذین آیا داغه کسان دي اقسموا بالله جهد ايمانهم چې قسمونه به خړل په الله باندې کلک قسمونه انهم لمعكم چې دې د دې قسمونه خړه چې موږ تاسو سره ملګری یو حبطت اعمالهم ختم شو عملونه د دې فاصبحوا خاسرين نو وګرځي د دې خاسرين تاوانيان يا ايها الذين امنوا اي مؤمنانو من يرتد منكم عن دينه اغه سوک چې واپس شو یی مرتد شو ستاسو نه عن دينه د خپل دین نه فسوف یاتی الله نو زرد چراب ولی الله بقوم دس یو قوم یحبهم و یحبونه چې الله باغی خوخی او دیوبا الله سره مینه کوي ازلتن خصوصیات بدای ازلتن چې دیوبا نرمی کوونکی علی المؤمنین په مؤمنانو باندې اعزت او سختی کوونکی بی علی الکافرین په کافرانو باندې یجاهدون فی سبیل الله دیو با جهاد کوي د الله په لار کې ولا یخافون لومت لائم او نه به یریږي دیو د ملامت یا د ملامت کوونکی نه ذالک فضل الله دا فضل د الله دی یؤتیه چې ورکی من هغه چا ته یشا او چې خوښی شي والله واسع علیم او الله ډیر پراخ علم والده یا الله واسع دی یعنی ډیر لوی فضل والده او علیم دی په هغه چا باندې چې هغه د دې فضل اهل دی انما ولیکم الله یقینا سرپرست تاسو ولی ستاسو الله دی ورسوله د الله رسول دی والذین آمنوا او هغه کسان دی چې مؤمنان دی یعنی ستاسو له دوستۍ حقدار دیو دی او مؤمنان کما الذین هغه مؤمنان یقیمون الصلاة چې منځونه قائمی یعنی منځ قائمی ویؤتون الزکاة او زکات ورکی و هم راکعون او اغوی عاجزی کون کی خشو خضو ومن یتول اللہ و غچاچ دوستی وکڑا دا اللہ سرا و رسوله دا رسول سرا والذین آمنو او دا مومنان سرا فا ان حزب اللہ نو یقنن حزب دا اللہ یعنی جماعت دا اللہ هم الغالبون ام دیو با کامیابی دیو با غالبی يا ايها الذين امنوا اي مؤمنانو لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم مجوڑو يغه کسان چې نیولې دین ستاسو حضور پټوکو مزاق
ولعبا او لوبي تفري جوړه کړی ده من الذين داغی کسانو نا اوتو الكتاب چه کتاب و تور کړی شوی ده من قبلكم ستاسو نا مخکی اهل کتاب دی والکفار و کافران اولیاء دوستان واتقوا الله او دا اللہ نا ویریگی دا اللہ دا نافرمانی نزان بچکی یعنی دا دیو دا موالات و نزان اساتی ان کنتم مؤمنین کتاسو پرشتیا مؤمنانی و اذا نادیتم الى الصلاه او کلا چتا سو आवाज وکي منست اتخذوها حزوا نو دیو جوړ کی اغل را ټوکی نه منز لرا دیو ټوکا جوړ کی هو اولعبا او لوبا ذلك بانهم دا پدی وج دیو دا لوب ټوکا من جوړي بانهم قوم لا يعقلون دا دیس قوم نه چ عقل نه لري قل تو ورته وایا یا اهل الكتاب اے اهل کتابو هل تنقمون منا هل تنقمون منا یعنی تاسو غصہ نئے مونتا الا ان آمنا باللہ مگر پا دی خبرہ چھ مونگ ایمان روڑے دے پا اللہ باندی وما انزل الینا او پا آغا سبانی چھ نازل کرشوی دی مونتا وما انزل من قبل او پا آغا سبانی چھ نازل شوی دی دینا مخکی وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ او دا چی اکثریت ستاسو فاسقان دی قول ورته وایا هل انبئکم آیا زه خبر کم تاسو بشر من ذالک پر ډیر بد دغه ستاسو د غصې نه مصوبتن د جزا په لحاظ سره عند الله د الله په نز من هغه څوک دی لعنه الله چې لعنت کړی دی په هغه باندې الله وغضب عليه وغضب پکڑے دے وجعل منهم او غرزولی دی منهم د دیونا القردۃ شادوگان جوڑکڑی دی ته شادوگان والخنازیر او خنزیران وعبد الطاغوت او اغسوک دی چ عبادت د طاغوت کڑے دے اولئک شر مکان دق کسان دی بدی مرتبی والا و اضل عن سواء السبیل او ډیر زیات گمراه دی د نی غلارنه و اذا جاءوکم وکلا چراش دی تاسو ته نه یهود قالو نو وای آمنا مونږ ایمان راوړی دی و قد دخلوا بالکفر او یقینا د کفر سره راغلیو و هم قد خرجوا به او هم د کفر سره واپس وتی دی والله اعلم او الله ډیر خپویږي بما پاغه سونه کانو یکتمون چې دیو هغه پټول وترا کثیر منهم او تبین ډیر د دیونه یسارعون فی الاسم چې دیو جلتی کوي د ګنا په کارونو کې او العدوان او د ظلم په کارونو کې واکلهم السحت او په خوړلو د حرامو کې لبئس ما كانوا يعملون دير بد اغسطج كم ديو كول لو لا ينهاهم الربانيون ولي من نكر ديو لرا ديو علماء والأحبار ديو فقهاء وپيران عن قولهم الاسم دي دروغ دي گنا دي خبرنا وأكلهم السحت او دي خوراك دي حرامنا لبئس ما كانوا يصنعون خامخا بد دی اغس اغا کار چکم دیو کو یعنی دی احبار و رهبان چکم کو وقالت الیهود او ویلیو یهودیانو ید الله مغلولا چی لاس دا اللہ ترلی شوی دی غلت ایدیهم ترلی شوی دی لاسو نددی ولعینو او لعنت شوی دی پدیو بانی بیما قالو پس سبب دا غوینا چی دیو کڑی وا بل یداه مبسوطتان بلکی لاسون دا اللہ خو کولاو دی ینفقو خرج کئی کیف یشا سنگے چی خو خشی وليزیدن کثیرا منهم او خامخا زیاتی دیر لرا دا دیونا ما اغس انزل الیکا چی تا تا نازلیگی من ربکا استاد رب دا طرفنا سول زیاتی طغیانا و کفرا سرکشی او انکار والقينا بينهم العداوه او غرزولد مونګه د دیو پمنس کی دشمنی والبغضاء او بغض الى يوم القيامه تر قیامت دور ز پوری كلما اوقدوا نارا کلچ دیو بلکی نار نور للحرب د جنگ د پارا اطفاها الله نو مړکی غیر الله ويسعون في الارض او دیو کوشش کی پزمک کی فسادند فساد دورانی والله لا يحب المفسدين او الله نخوخي فساديان
ولو ان اهل الكتاب او كچرت دي اهل كتاب امنوا ایمان راوړوي په محمد صلى الله عليه وسلم واتقوا او تقوى اختيار کړوي لكفرنا عنهم نخام خل رکړي بو مونږ د دیونه سيئاتهم د دیو گناهونه ولا ادخلناهم او خام خ داخل کړي بو مونږ دیو لره جنات النعيم جنتنو د نعمتونو ته ولو انهم اقاموا التوراة وكثرت ديو قائم کړه و التوراة والانجيل وانجيل یعنی يهودو التوراة قائم کړه و نصارا و انجيل قائم کړه و وما انزل اليهم من ربهم او غس چې نازل کړه شوی دیو ته د دیو د رب د طرفنا لا اكلوا من فوقهم نخامخه خړلې بو دیو د پور تر طرفنا ومن تحت ارجلهم او د خپو د لاندې نه هم د اسمان نه هم او د ځمکې نه به برکتونه خوړلې وي منهم امه مقتصده په دیو کې یو جماعت دی چې هغه پسې د لار باندې دی وکثیر منهم او ډیر د دیو نه ساء ما يعملون ډیر بد دی هغه څه چې کوم هغه یې کوي یا ایها الرسول اے پیغمبره بلغ ورسوا ما انزل الیک د کوم چې تا ته چې کوم شی نازلیږي من ربک ستا د رب د طرفنا و ان لم تفعل او که تا دا کار ونه کو یعنی دا د رسولو کار دی ونه کو فما بلغت رسالته نو تا د پیغمبرۍ حق ادا نه کو والله یعصمک من الناس او الله تا بچ کی د شر د خلکونه ان الله لا يهدي القوم الكافرين يقينا الله هدايت نكي قوم كافرتا قلت ورت ويا يا اهل الكتاب اي اهل كتاب لستم على شيء نيتاسو پكم سيلار باندي حتى تقيم التوراة والانجيل تردي جتاسو قائم كي توراة وانجيل مطلب داري چې کوم تورات والدی هغه تورات قائم کی او چې کوم انجیل والدی هغه انجیل قائم کی وما انزل الیکم من ربکم او هغه څه چې نازل کړی شوی دی تاسو د رب د طرف نه یعنی دا قرآن نو قرآن ولا قرآن نافذ کی ولا یزیدن کثیرا منهم او خامخا ډیری زیاتی ډیرو لره د دیونه ما انزل الیک هغه چې نازلی گیتا تمر ربک ستا د رب د طرف نه طغيانا وكفرا سركشي او كفر فلا تأسن تابسوس مكوا على القوم الكافرين فقوم كافر بني ان الذين امنوا يقينا اغي كسان تيمان راوڑه ده والذين هادو او اغي يهود دي والصابئون او صابئين دا يو دل ده ديونا دا دي يهوديان و نصارا و يو دل دام جوڑا شوی ده وسو او نصوارا دی من آمن بالله اغا چاچ ایمان راوڑ دا دیونا پا اللہ بانی والیوم الاخر او پورز رستی بانی وعمل صالحا او عمل وکو نیک فلا خوف علیهم نو نبوی سیر علیهم پا دیو باندی ولا هم یحزنون او نبوی دیو غمجن لقد اخذنا میثاق بنی اسرائیل یقینا اغستی ومنگا کلک وعده دا بنی اسرائیل نبدسه په ایمان د ایمان وادم ته هغه ستوا چې په الله او د الله پر رسولانو به ایمان راوړي و ارسلنا الیهم رسولا او لګلیو موږ دیو ته ډیر پیغمبران کلما جاءهم رسول نو کلبم چراغ دیو ته یو پیغمبر د دیو د جنس نه به ما د هغه سره لا تهوا انفسهم چې نه به خوخول د دیو نفسونو فریقا کذبون د یوی ډلې د پیغمبرانو دیو تکذیب وکړو وفريقا يقتلون او بل ډله قتل کړه وحسبوا او دا د دیو خیال داو الله تكون فتنه چې هیڅ خرابی به ناراضي فعمو نو دیو وړاند شو وسمو کان شو ثم تاب الله عليهم بیا توبه قبول کړه الله د دیو چې کله دیو توبه وسته ثم عمو وسمو بیا دیو وړاند شو وسمو او چاړاګان شو او کان شو کثیر منهم ډیر د دیونه بیا وړاند کان شو والله بصیر بما يعملون او الله لدون کې ده د هغه څه چې کوم دیو کول نو د دې چاغلی دون کې ده نو د دې پوره پوره بدله بوله ورکی لقد كفر الذين قالوا يقينا كفر کړه دا کسانو چې ویلی وو ان الله هو المسيح ابن مريم
دی وی الله چې دی دا مسیح ابن مریم خپل الله دی وقال المسيح او عیسی علیہ السلام په خپل دیو ته تقریر وکوي فرمایل یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اعبدوا الله بندگی وکړه د الله نو پته ولګه دغه زه الہ نه یم الله په خپل الہ دی ربی چې رب زما دی او ربکم استاس رب دی انه من یشرک بالله انه بشک شان دا دی هغه څوک چې شرک وکړي د الله سره فقد حرم الله عليه الجنه نو یقینا حرام کړی دی الله په هغه باندې جنت و مأواه النار او ټیکانه د دیو د دوزخ اور ده و ما للظالمین من انصار او نشتره د ظالمانو دپاره هیڅوک مددگار چې د عذاب نه بچ کی لقد كفر الذين قالوا يقينا كفر کړی دا غی کسانو چې ویلی وو قالوا ان الله ثالث ثلاثه چې دای ویلی دی چې الله دریم د دریو نه دی د تثلیث عقیده ساتل لندم کافر دی پکې وما من اله او حال دا دی چې نشتره هیڅوک اله الا اله واحد مگر دقه یو الله دی و ان لم ينتهوا او کچرت دیو من نشو عما يقولون کم سچ دی وای یعنی د تثلیث د عقیدینه ليمسن الذين كفروا نو خام خارسی گی باغی کسانو ته چې کوم کافران دی یعنی په کوپر پاتې دی منهم د دیونا عذاب الیم دردناک عذاب افلا یتوبون الی الله آیا دیو توبه نه وباسي الله ته ويستغفرونه او بخنه نه غواړي داغنه والله غفور رحيم او الله بخون کې دی او مهربان دی مل مسیح ابن مریم نه دی مسیح ابن مریم الا رسول مگر پیغمبر دی قد خلت من قبله الرسل یقینا تیر شوي دي دنه مخکې ډیر رسولان و امه صدیقه او د ده مور رشتینې وه ولیه وه کانا یاکلان الطعام تاسو د خدای نسبت هغې ته څنګه کوئ ګوره دې دواړو به ډوډۍ خوړه یعنی ډوډۍ ته محتاج وو انظر وګوره کیف نبین لهم الآیات څنګه بیانو مونږ دیو ته خپلې نخې آیتونه خپل ثم انظر بیا ورته وګوره انا یؤفکون کم طرف ته دیو اړولې کیږي دا یؤفکون د افکن نه جوړ دی افکن بدترین دروغو ته وایي نو یؤفکون کې دا خبره پرته ده چې دیو کم طرف ته اړولې کیږي نو د حق نه اړولې کیږي او هغه دروغو ته روان دي قل ورته ووایه اتعبدون من دون الله آیا تاسو بندګي کوئ سیوا د الله نه ما دا غسه لا یملک لکم ضرا ولا نفعا چې اختیار نه لري تاسو د پاره د ضرر او نه د نفع والله هو السميع العليم او الله چې دی همغه اورېدونکی دی او علیم دی قل ورته ووایه یا اهل الكتاب اے اهل کتاب لا تغلو فی دینکم تجاوز م کوئ تاسو په خپل دین کې غیر الحق ناحق ولا تتبعوا اهواء قوم او تاسو تابعداري م کوئ د خواهشاتو د هغه قوم قد ضلوا چې یقینا هغه گمراه شوي دي من قبل له دین مخکې واضلوا كثيرا او گمراه کړي دي ډیر خلک وضلوا عن سواء السبيل او اوریدل دي د نه غلارې نه لعن الذين كفروا لعنت شوی او پاغي کسانو باندې چې کافران دي من بني اسرائيل د بني اسرائيلونه على لسان داوود په جبه د داوود عليه السلام و عيسى ابن مريم او په جبه د عيسى ابن مريم نو د سې ذکر خو چرته نشته دی چې هغه خیرې کړي په دیوتا لعنت کړي په دیو باندې لیکن دلته مطلب دا دی په زبور کې په دیو لعنت شوی نو زبور جبه د داوود عليه السلام و او په انجیل کې په دیو لعنت شوی نو انجیل جبه د عيسى عليه السلام و ذالک بما عصوا دا لعنت په دیو په دیو چې دیو نافرمانی کړی و وکانو یعتدون او دیو د حد نه تجاوز کو کانو دیو لا یتناهون عن منکر چې یو بل یې نه منع کو د منکر نه فعلوه چې دیو به کو لبئس ما کانو یفعلون ډیر بدو هغه شی چې کوم دیو کوو ترا کثیرا منهم
تب گوری دیرو د دیوتا د یهودنا یتولون الذین کفروا چې دیو به دوستیان کې داغه کسان سره چې کم کافران دي لبئس ما قدمت لهم انفسهم دیر بد دی هغه شی چې مخکې لیږلې دی د دیو د پاره د دیو لاسونو هغه څه چې انسخیت والله علیهم دا چې غصه شوی دی الله دیو ته وفي العذاب هم خالدون او په عذاب کې به دیو همیشه وي ولو كانوا يؤمنون بالله وكثرت ديو ایمان راوړې په الله باندې او نبی او په اخري پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم باندې وما انزل اليه او په هغه باندې چې نازل شوی دی دته متخذوهم اولیاء یعنی کثرت ديو په الله باندې او په پیغمبر ایمان راوړې نو ديو با دا کافران دوستان چرته نه جوړ کړي ولیکن اکثرهم ولیکن کثیر منهم فاسقون لیکن ډیر د دیونه سری فاسقان لتجدن اشد الناس خامخاطب عمومی ډیر سخت د خلکونه عداوتن په دشمنی کې للذین آمنو د هغه کسانو دپاره چې مؤمنان دي د مؤمنانو په دشمنی کې الیهود یهود ډیر سخت دي په دشمنی کې والذین اشرکو او هغه خلک چې مشرکان دي نو مشرکان او یهود دا د مؤمنانو په دشمنی کې ډیر سخت دي ولتجدن اقربهم موده او خامخاطب عمومی ډیر نږدې دیو ته په دوستۍ کې ان ډیر نږدې په دوستۍ کې للذین د هغې کسانو دپاره آمنو چې مؤمنان دي هغه څوک دي الذین قالوا دا هغه خلک دی چې هغوی ویلي وو انا نسوارا وی مونږ نسوارا یو ذالک دا په دې وجه دا دیو نرم دي بأن منهم قسیسین چې په دیو کې علما ورپکې دي دا قسیسین د قس جمع ده او قس لفظ په عربي کې د شپې د یو شي طلب کولو ته ویل کیږي او دا خلک هم داسې وو چې دا شبیدار وو دیو به د شپې پاسېدل عبادتونه به کول ځکه قسیسین ورته ویلی شو و رهبانا و راهبان و انهم لا یستکبرون او دیو تکبر نه کوي و اذا سمعوا او کله چې دیو واوري ما انزل الى الرسول هغه څه چې پیغمبر ته نازلیږي یعنی وحی راځي د قرآن ترا اعینهم نو ته به ګورې د دیو سترګو ته تفیض من الدمع تفیض چې ډکیږي د اوښکو نه مما عرفوا من الحق د دې وجه نه چې دیو حق وپیژند یقولون دیو وایي ربنا ای زمونږ ربه آمنا مونږ ایمان راوړی دی فاکتبنا نو ولیکه مونږه مع الشاهدین د ګواهانو سره وما لنا او څه شوي دي مونږ لره لا نؤمن بالله چې ایمان به نه راوړو مونږ په الله باندې وما جاءنا من الحق او په هغه څه باندې چې راغلی دی مونږ ته حق و نطمعو او مونږ تمه لرو خواهش لرو ایدخلنا ربنا چې داخل کې مونږ لره زمونږ رب مع القوم الصالحین د قوم صالح سره فأصابهم الله نو ثواب او اجر ورکو الله دیو ته بما قالو په سبب د وینا د دوی په سبب د دوی کومه خبره کړې وه څه یې ورته ورکړه جنات باغونه تجري چې بهیږي به من تحتها الانهار لاندې د هغې نه نهرونه خالدین فیها همیشه همیشه به دوی په هغې کې وذلک جزاء المحسنین او دغه بدلا د محسنینو ده والذین کفروا او هغه خلک چې کفر یې کړی دی وکذبوا بآیاتنا او تکذیب یې کړی زموږ د آیتونو اولئک اصحاب الجحیم دغه دی جهنمیان یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو لا تحرموا طیبات ما احل الله لكم تاسو محرام وی پاکیزه هغه سیزونه چې الله تاسو دپاره حلال کړي دي ولا تعتدوا او په دې کې د حد نه تجاوز مه کوئ ان الله لا يحب المعتدین یقینا الله محبت نکی د حد نه تجاوز کوونکو سره وکلو خری مما رزقکم الله د هغه سنه چې رزق درکړی تاسو ته الله حلالا طیبا حلال او پاک واتقوا الله او د الله نه ویریږی الذی اغه الله انتم به مؤمنون چې تاسو په هغه باندې ایمان راوړی لا یؤاخذکم الله ننسی تاسو لر الله باللغو فی ایمانکم په عبس قسمونو ستاسو باندې ولكن يؤاخذكم لكن نسي تاسو بما عقدتم الايمان
چې تاسو قصد کړی د هغې باغیبان د قسم خوړلو په هغې باندې نیسي فکفارته نو چې دسې د زړه نه هم قسم وخوړو نو بیا کفاره د هغې اطعام عشرة مساکین ډوډۍ ورکول دي لسو مسکینانو ته من اوسط ما تطعمون اهلیکم د اوسط درمیانی خوراک هغې نه چې کوم تاسو خپل کوروالو ته ورکوئ او کسوتهم یا جامه او تحریر رقبة یا زادول د غلام فمن لم يجد نو چا چې ونه موندله دا یې ونه مونده یعنی غلام یې ونه مونده فصیام ثلاثة ایام نو دوی به درې ورځې روجی نیسي ذلک کفارة ایمانکم دا کفاره د قسمونو ستاسو ده اذا حلفتم کله چې تاسو قسمونه وخورئ واحفظوا ایمانکم او د خپلو قسمونو حفاظت وکئ حفاظت دا چې یا خدا چې کفاره ورکی یا دار چې قسمونه مخوری نو د دې نوبت به نراځي نو حفاظت د قسم وشو کذالک یبین الله لکم آیاته د قرنګ بیانې الله تاسو ته خپل آیتونه لعلکم تشکرون دې د پاره چې تاسو شکر ادا کړئ یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو انما الخمر والمیسر یقینا شراب والمیسر و جواری والانصاب او دا دربارونه دا چې کوم درگاهونه خلکو جوړ کړي دي د بوتانو ځکه دا بوتان پکې ودرولی کیږي ځکه وته انصاب ویل شو د نصب جمع ده والازلام او غشی یعنی قسمتونه معلومول په غشو رجس ناپاک دي من عمل الشیطان دا عمل د شیطان نه یعنی شراب جواری انصاب ازلام څلور واړه څیزونه د شیطان د عمل نم زیات پلیت دي فاجتنبوه نو تاسو ځان بچ کړئ د دې نه لعلکم تفلحون دې لپاره چې تاسو کامیاب شئ انما یرید الشیطان یقینا غواړي شیطان ایوقع بینکم العداوه چې وغورځئ یعنی غورځول ستاسو په منځ کې د دښمنۍ د بغز پسه کې فی الخمر والمیسر په شرابو کې نه د شرابو په ذریعه والمیسر یو د جوارۍ په ذریعه ویسدکم عن ذکر الله او منه کې تاسو د یاد د الله نه وعن الصلاة او د مانځه نه فهل انتم منتهون نو آیا یې تاسو منه کېدونکي واطیعوا الله واطیعوا الرسول او اطاعت د الله وکئ او د رسول وکئ واحذروا او منه شئ د نافرمانو نه د سرکشو نه فان تولیتم نو تاسو که واپس شوی حکم عدولی وکړه فعلمو نو پوه شئ انما علی رسولنا البلاغ المبین چې زمونږ په رسول باندې ښکاره ښکاره رسول دي بله ذمه داري دغه شته یعنی په تاسو پسې هغه اتکړی نه راوړي چې تاسو تړي لیس علی الذین آمنو نشته دی په هغې کسانو باندې نشته دی په هغه کسانو باندې چې ایمان دې راوړی دی او عمل صالح یې کړی دی جناحون څه ګرفت دا دې ځای کې خو پته ولګېده چې تاسو د الله اطاعت وکئ د رسول اطاعت وکئ او د منه شئ د شرابو نه نو که واپس شوئ نو پوه شئ د پیغمبر خو تاسو ته خبره ورسوله او بس نور به تاسو نه الله تپوس کوي سزا به درکوي اوس دا چې هغه کسان چې هغې ایمان راوړو نیک عملونه یې کړي وو او مخکې شراب سکلی دي نو دا هغوی به صحیح او بیا چې کوم شراب سکلی وو هغه وفات شوي دي نو دا هغوی به څه حلی نو فرمایي لیس علی الذین آمنو نشته دی په هغې کسانو باندې چې ایمان یې راوړی او نیک عملونه یې کړي دي جناحون څه ګرفت فی ما طعمو چې هغوی مخکې کوم څه سکلی دي اذا ما اتقوا خو کله چې دیو ځان د حرامو نه بچ ساتلی وو په هغه وخت کې چې کوم نور محرمات وو هغې نه ځان بچ ساتلی وو و آمنو او ایمان یې راوړی وو په الله باندې نه ایمان سره دا کار شوی و عاملو الصالحات او د ایمان نه پسې بیا عمل صالح هم کړی ثم اتقوا بیا یې ځان بچ ساتلی د حرامو نه یعنی شراب جواری حرام چې دا حرام شو دې نه ځان بچ ساتلی و آمنو او ایمان یې راوړی د دې پرې تحریم باندې ثم اتقوا بیا د نورو حرامو نه هم ځان ساتلی و احسنو او د احسان مرتبې ته رسېدلی والله یحب المحسنین او الله محبت کوي د نیکو کاره خلکو سره يا ايها الذين امنوا اي مؤمنان لا يبلونكم الله خامخ ازمي بتاسو الله بشيء من السويد بيوس شيباني دخ كارنا يعني استاسو امتحان بكي خامخ با
پس شی باندې د ښکار نه دغه ښکار به څنګه وي تناله ایدیکم چې رسیږي باغې ته ستاسو نیزې لاسونه ورماحکم او ستاسو نیزې لیعلم الله دې دپاره چې جدا کی الله من هغه څوک یخافه بالغیب چې یریږي د هغه نه په نالیدلو فمن اعتدا بعد ذلک نو چا چې تجاوز وکړو د دې نه پس یعنې د دې نهی نه پس فله عذاب علیم نو د ده دپاره دردناک عذاب دی یا ایها الذین آمنوا ای ایمان والو لا تقتلوا الصید موجنی ښکار و انتم حرم او چې تاسو د احرام په حالت کې ومن قتله منکم او چا چې قتل کو دا ښکار منکم ستاسونه متعمدا په قصد باندې فجزاء نو بدله در دې په ده باندې مثلو ما قتل من النعم په شان د هغې چې کوم څه شی ده وجلی د اوښی وجلی که د غوایي مره دی که د ګړي دی که د بیزي مره دی نو فیصله به وکړي په دې باندې زوا عدل منکم دوه عادلان ستاسونه هدیا دا به قربانیږي بالغ الکعبة چې کعبې ته به رسي هلته به ذبح کیږي او کفاره یا کفاره ده طعام مساکین ډوډۍ ورکول مسکینانو ته او عدل ذلک یا برابر د دې سویامن روجی دي لیذوق وبال امره دې دپاره چې دی وسکي وبال د کار خپل یعنی انجام د کار خپل عف الله عما سلف معافی کړی د الله د هغه څه چې کوم مخکې تیر شوي دي ومن عاده او څوک چې واپس شو دې ته یعنی بیا یې ښکار شروع کړو فینتقم الله منه نو الله به بدل والي د دیونه والله عزیز ذو انتقام او الله زبردست دی او انتقام اخیستو والی دی احل لکم سوید البحر حلال دی ستاسو دپاره سوید البحر ښکار د سمندر و طعامه او د ده خوړل متاع لکم دا ستاسو دپاره ستامان دی ولی سیاره او د قافلې دپاره به طور زادراه چې په سمندر کې روان یي نو مایه ستاسو خوراک دی ستاسو ضرورت دی وحرم علیکم او حرام کړی شوی دی په تاسو باندې سوید البر ښکار د وچې ما دمتم حرما تر څو پورې چې تاسو په احرام کې واتقوا الله الذي الیه تحشرون واتقوا الله او ویریږئ د الله نه الذي هغه الله الیه تحشرون چې دغې ته به تاسو واپس کیږئ جعل الله الكعبة البيت الحرام ګرځولې د الله کعبه چې بیت الحرام دی قیام للناس د اجتماعي ژوند د قیام د خلکو دپاره والشهر الحرام او میاشت عزت مند دی والهدي او قرباني والقلائد او دا قلائد یعنی پټو والا ساروي ذلك دا ګرځول د دې لتعلمو دې دپاره چې تاسو پوه شئ ان الله يعلم چې یقینا الله پوهیږي ما په هغه څه باندې فی السماوات و ما فی الارض چې په اسمانونو کې دي او په ځمکه کې دي و ان الله یقینا الله بكل شيء علیم په هر څه باندې علیم دی پوه دی اعلموا پوه شئ ان الله شدید العقاب چې یقینا الله سخت عذاب والی دی و ان الله غفور الرحیم او الله بخونکی او مهربان دی د خپلو دوستانو دپاره ما علی الرسول نشته دی په رسول باندې الا البلاغ مگر رسول تاسو ته والله یعلم او الله پوهیږي ما تبدون په هغه څه باندې چې تاسو یې ښکاره کوئ ما تکتمون او په هغه څه باندې چې تاسو یې پټوئ قل ته ورته ووایه لا یستوی الخبیث والطیب نه دی برابر خبیث یعنی حرام مال او پاک او حلال مال ولو اعجبک اگر که ډیر ښه ولګي په تا باندې کثرت الخبیث دا ډیرواله د ناپاک او د حرام مال فتقوا الله نو ویریږئ د الله نه یا اولی الالباب ای د عقل خاوندانو لعلکم تفلحون دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنانو لا تسألوا عن اشیاء تاسو تپوسونه مه کوئ د څیزونو په باره کې ان تبده لکم که چېرته ښکاره کی تاسو ته ښکاره کړی شي تاسو ته تسؤکم نو خفه به م کی و ان تسألوا او که چېرته تاسو تپوس کوئ عنها د دغې څیزونو په باره کې حین ینزل القرآن په هغه وخت کې چې نازلیږي قرآن تبده لکم
نو تاسو ته بخکار کړی شي عف الله معافی وکړل الله عنها د دغه نه دا مخکم چې ست پوسونه کړی والله غفور حلیم او الله بخون کې دی او بردبار دی قد سألها قوم يقينن تپوس کړو د دې سيزونو یو بل قوم من قبلكم ستاسو مخکي چې يهود دي ثم اصبحوا بها كافرين بیا وي وګرځیدل په دینه انکاریان ما جعل الله من بحيره نه د ګرځولې الله بحيره نصائبا نه وسيله او نحام دا بحيره صائبا او وسيله او حام دي د ځان نه سخپل ځان د پاره نخي جوړ کړي وي ساروي مقرر کړيو نو دیوبا بحيره اغه ساروي ته وی چې کمبا لس بچي پیدا کړه نو بیا به د غوغ وشلو او دا به د بوتانو په نوم باندې وقف کو دا مو چې کله به یو اوخوا او اغه به په کور کې ونه یا ساروي بو نو چې سړی به سفر نه راغې نو دا یو به د سفر نه په صحیح طریقه راتلو په محفوظ راتلو باندې روغ راتلو باندې به دا بس ودا وقف شو د بوتانو په نوم باندې دا به کوله او کله کله به وسیله دې ته به چې د لس بچی به د اوخینه پیدا شو یا د اوخ د نطفه نه نو بیا به دا کولاو پرې خو د ودا د بوتانو په نوم باندې وقف شو همدغه شان حامو د اوخ هغه بچی چې هغه یو معدود تعداد کې او خې داغې نه مال شوي یعنی حامله به شوي نو هغه به یې پرې ښودلی شي دا د دې خپل ځان له خود ساخته اصطلاحات و الله فرمایي د دې د الله سره هیڅ تعلق نشته نه د ګرځولې الله بحیره نه صائبه نه وسیله او نه حام ولكن الذين كفروا لیکن هغه کسان چې کافران دي یفترون علی الله الكذب اغه جوړی په الله باندې دروغ و اکثرهم لا يعقلون او اکثر د دیونه عقل نه لري و اذا قيل لهم تعالوا او کله چې دیوته ویل شراشی الى ما انزل الله اغه ست چې کوم څه الله نازل کړی دی و الى الرسول او رسول تراشی قالوا ندي وی حسبنا کافی دی زم د پاره ما اغس وجدنا عليه اباءنا چ مونډلی دی مون پاغه باندې خپل پلار نیکه اولو کان اباؤهم اگر که وو پلار نیکه د دی لا يعلمون شيئا چې پیس نه پویدل ولا يهتدون او نه په هدایت یا ايها الذين امنوا اي مؤمنانو عليكم انفسكم پتا سبانه د خپل ځان فکر لازم دی لا يضركم ذره نشره سوله تاسو ته من اغسوک زلت گمراه دی اذا هتديتم چې تاسو په خپل په هدایت یی نو دې ځکه خلک وایي چې هر څوک په خپل قبر کې بس ملي او خپل عمل به ذمہواری بل چاته ضرر نشي رسولې خود چې کله په خپل په هدایت نو دا په کې یاد ساتي چې په هدایت بسړې کله راځي الب په هدایت راځي چې خپل ذمہ داری پوره کړي یو غدار چې امر بالمعروف او د نهی عن المنکر کار وکړي نو دا غي نه پس په بیا د ضرر نه رسي الى الله مرجعكم خاص الله تستاسو واپس کی دی جميعا د ټولو فینبئکم نو خبر به کی تاسو بما پغس باندې کنتم تعلمو تعملون چې کوم تاسو عملونه کول یا ایها الذین آمنو اے مؤمنانو شهادت بینکم گواہی یعنی گواہی والا تاسو په منس کی کله چې حاضر شیو تاسو ته مرګ دا په دې آیتونو کې چې کومه واقعه بیانېږي نو هغه د یو صحابي واقعه ده حضرت بودیل ابن ابي مريم بودیل د خپل دوه ملګرو سره چې یو نوم دی تميم داري او بل دی عدي ابن بدا دیو دوانو سره د په سفر باندې تل تجارت کې په لار کې د بیمار شو او وفات شو د چې وفات کېدل د دې مخکې د خپل سامان لیست تیار جوړ کو او په خپل بوجه کې خو دو وی او دا زما سامان به کور ته ورسوي د چې وفات سونو هغه خلک راغلل او سامان را ورسو په دې کې دنه د سرو یو جامو هغه ته دی پټ کو چې پټ کو خرڅ کړه یو په مکه کې نو چې کله راغل د بودیل کور والا سامان چې وکتونو پاغه کې یو جام هغه لیست پروت نو لیست کې جام پکې نو نو راغلل دې دوانو ته وی چې بودیل سره خرڅول غستل خو نو کړی نو هغه وی نه یو کړی نو به وی خزم گ جام تاسو راکې دا وی چې نه جام هم ته پته نشته نو اوس د بودیل خاندان والا دعوه کوي او گواهان وسره نشته
او د دغه دوه کسان انکار کوي نو هغه چې انکار وکړي نو هغه بیا قسم خوري البینه للمدعی والیمین علی من انکر نو هغه قسم خوړو چې مونږ تر دې جام اثبات نشته نو فیصله وشوه چې بس داوا باطل شو ختم شو سمو د پس پته ولګی دا جام د دې بودیل رشتہ دارانو په مکه مکرمه کې د دکاندار سره پیدا کو ویدام د چا نه غسته ویدام د دغه دوه کسان یو ته یاد کړ چې کوم تمیمی داری او ادیب دی بد داده اوس هغه دا وکړه چې دا جام دیو دا کړی دی خرڅ کړی دی دیو خپل وی د دې دوه کسانو چې دا موږ دا غنه اغسته و نو دیو وی موږ ته اغسته و د بودیل خاندان والا وی چې نه دا دیو دروغ وی نه دی ته اغسته ځکه هغه سره لیست پر سره نو دلته اوس مدعی مدالی بدل شو اوس مدیان هغه دوه کسان دي هغه چې هغې ګواهان پیش نه کړی شو نو د بودیل خاندان والو قسم وخوړو چې دا دیو پټ کړی دی او دعوه الټه شوه خبره الټه شوه جام د دیو نه بیرته واخیستی شو نو دې ځای کې دا واقعه الله بیان کړه په دې لفظي ترجمه کې مځکه ویل چې د دې قصې نه بغیر په لفظي ترجمه پوهېدل مشکل و دا د دې دپاره چې قسمونه واپس کیدای شي که چا دروغ ویلي و پته ولګېده چې دروغ یې ویلي و نو کیس به واپس کیږي مدعی مدالی بیرته بدل شو دو قسمونه به بل څوک وخوري او کیس الټه کیدای شي دا د دې دپاره الله فرمایي دا همدا ځکه فیصله وکړه چې خلک به په وخه صحیح ګواهي کوي بیا دا هغه قصه ده اے مؤمنانو ګواهۍ والا ستاسو په منځ کې کله چې حاضر شي یو تاسو ته مرګ یعنی اسباب د مرګ حین الوصیت په وخت د وصیت کې اسنان دوه کسان دي یعنی دوه ګواهان زوا عدل منکم چې دا به انصاف والی ستاسو نه او آخران یا دوه نور من غیرکم ستاسو نه بغیر یې نه مسلمانانو نه نه ان انتم ضربتم فی الارض کتاسو سفر کړی په ځمکه کې فاسوابتکم مصیبت الموت نو تاسو ته ورسیږي مصیبت د مرګ تحبسونهما تاسو دا دواړه به کینوئ من بعد الصلاة ایثار به کوي د مانځه نه پس فیقسمان بالله نو دواړه به قسمونه وخوري په الله باندې ان ارتبتم کستاسو شکو او دیو بسو لا نشتری به مونگا ناخلو پا دی قسم دا اللہ بانی سمنن پیسی ولو کان ذا قربا اگر که دا رشتدار ولی نی ولا نکتب شهادت اللہ او مونگا نپتو گواهی دا اللہ انا ازل من الاسمین مونگ با پا دا وقت که دا گنانگارو نی که مونگا گواهی پتکڑا فا ان عسرا نو کچرتا معلوم شوا علا انهما چی یقیناً دغی دوانو گواهانو دا چی قسمی خوڑلے دے استحقا اسمن دیو ارتکاب دا گناہ کرے دے فا آخرانی دو نور یقو مانی او بدریگی مقام هما دا دیو پا زیبان دی من اللزین دا آغی کسانو نا استحقا علیهم چی دا آغی حق والے شوے دے الاولیانی چی آغا نزدیوی دی مڑی تا فیقسمان بالله نو دیو با قسم اخری پا اللہ باندی لشهادتنا پس با قسم اخری چی زمون گواهی احق و دیر رشتین دا من شهادت ما دا دی دوانو دا گواهینا و معتدینا او مون زیاده نده کرده پا قسم کی انا ازل من الظالمین که مون زیاده کرده مون بر ظالمانو نی نو اللہ فرمائی دا قانون هم ذکر جوڑ کو ذالک ادنا دا ډیره نږدې ده دې ته ایتو بالشهادتی چې دیو به گواهی وکړي علی وجهها ټیک ټیک گواهی به وکړي بیا او یخافو یا به دیو ویریږي دې ته دا خبره نږدې ده چې دیو به ویریږي د څه نه ان ترد ایمان بعد ایمانهم چې قسمونه به واپس کیږي وروسته د دیو د قسمونو نه بیا به کوړه کیږي واتقوا الله ویریږي د الله نه واسمعوا او واوري والله لا يهدي القوم الفاسقين والله هدايت نكي فاسق قوم تا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير